د بغلان ولایت له سیلاب ځپلو سره د همدردۍ په موخه په بېلابېلو ناحیو کې د کابل ښاروالۍ له لورې له خلکو د مرستو راټولولو لړۍ روانه ده. د اومې ناحیې د رئیس مولوي عبدالغفور غفوري په وینا د یادې ناحیې په بېلابېلو سیمو کې د مرستو راټولولو لپاره نه خیمې درول شوې تر څو سیمه ییزې شوراګانې مرستې راټولې او د کابل ښاروالۍ د خلکو د همغږۍ چارو ریاست له لارې یې پیښو ته د رسېدنې کمیسیون ته وسپاري. ما به خاطر همدردی و غمشریکی که در سیلاب زده های مردم شریفی بغلان چه قسم به کدام طریقه نشان بدیم، امی یک راهی بود که مردم ما شوق علاقه و رغبت داشتن که هم غمشریکی خود نشان بدن، بیان در اینجا خیمه ها را برپا کردن، کمک های خود به حساب غمشریکی انجام دادن. نوموړي زیاته کړه د یادې ناحیې د ګذرګاه له نوي پله آغا علي شمس تخنیکوم پولی اسان چلسیتون دوغابات علاءالدین درې لارې د مراد خان او ریشخورو له سیمو څخه مرستې د راټولېدو په حال کې دي چې نغدې پیسې، جامې او د کور نور اړین توکي پکې شامل دي. د مرستو راټولولو دغه لړۍ به په بېلابېلو ناحیو کې دوام ولري او هڅه کیږي چې راټولې شوې مرستې هر څه ژر بغلان ولایت ته ولېږدول شي. ما یکم تقریبا در نهای هفت نور مرکز جور کنیم به خاطر جمع‌آوری کمک به مردم بغلانی های ما. انشاءالله مردم ما الحمدلله متدین مسلمان هستند، به خاطر مردم سیلاب زدگان بغلان کمک کردن و کمک میکنند. انشاءالله ما جمع‌آوری میکنیم و برایشان از طریق ښاروالۍ کابل برای امو مردم آسیب دیده ولایت بغلان انشاءالله تسلیم میکنیم. از تمام هموطنان عزیز خواهش میکنیم که برای از این هموطنان ما که دیگه در ولایت بغلان سیل زدن همدردی و هم شریک خود در اینجا ما باید شریک بسازیم. در این مسئولیت هر فرد مسلمان است که باید در قبال مسلمان دیگه همکار باشد.